د افغان پوز د هغه سرتیری د خادی دی ګونه باندې دی چې اتیر کالم داش په ورځی کورنۍ ته د نهشکلن نعمت الله مړ ورسپارل یو د خیرات پخلی پامدیز او کورنۍ ویر کاوه خوننې د کاله لمنځه د مستی موسیقي غګونه راځي یارانی ګلونه ورولی او ورغالی وزی خدا خوخی ډیرو طبيخي ناشنا ده پس پینګيري ساده فلاري لکڅوغ برګي خاده ای دا هغه مړ موږ دفن کو هغه مولز و او دانن وزي د واده ده په دې یو کال کې الله پاک پاغه هغه سر کې خفغان او دې سر کې خوشالي ده نعمت الله دو نیم کال په پوس کې تیر کړي وایي څه کم یو کال مخکې په روزګان کې و چې طالب وسلوالو پی حمله وکړه و جنګېدل خو مرمۍ خلاصې شوې وظیفه مې په روزګان ولایت په چنار ټول وسلوالۍ کې وه بس جنگ شو جنگ کې بس مهمات مرمۍ نه کمزوري شو نو دشمن لاس په دغه خطر ولوي خو حکومت دغه کورنۍ ته د نعمت الله په ټس کې پردې جسد وسپاره او دوی خخ ک پلاری لس میاشتی ورسته په پټی کې په کار لګیاو چې پوزیز ویلې وې ناشناش میرې زنګ ورواه نو ما وته ویل چې تنه نعمت الله نیمونه ماشالله زموږ د کډیر دی او ما وته ته کوم نعمت الله دی بیا زستا زریما نو ما وته ویل چې ارڅو کې مام پازا بو او دغه ما ورته ما سره مکو د ما ته ویل چې زستا زریما او زه هغه موږ باندې به کوم چا په واله او زه هغه لیواله راغله ما چې کوم لیواکې زومه نبی می خبر یقینی شو او خبر یې سره وکړي د پوز دغه سرتيري ل بندیتوب وړاندې کوښښ د کړي وای د عادل مراسم ورسته بیا دندې تزي هم دومره نفر د دینه زیات نفر راغلی او زما جنازې ته او جنازه او شو ډیر شکر ده په دغه ډیر خوشاله يم سکارین زما وعده ده زما وعده تر دومره نفر راکړل شي وي او ان شاء الله دا وعده مشه تیر شي خپل وظیفه ته ځم خپل دنه ځم او د وطن خدمت ده د وطن خدمت د پاره بزم ان شاء الله کشره وروري هلمند کې کمانډوي عسكر دي خود نعمت واده ته دراته رخصت نه دی ورکړل شوی اعوذ برب الناس نعمت کله کله په کلی کې د پنامه خښوي مړی ته د دواله پاره ورزي وای لام نه پويږي چې ترخاور لاندې جسد د سنگر په یارانو کې د چا دی د پوس سرتیر نعمت الله بختورو چې سلامت خپل کورنۍ تراستون شو او د خادی مراسم مو شو خداغه په نامه دو جوړ شوی قبر اصلي څختن لام نه دی معلوم هغه وای لالای تور خاور وخور خور جامع سرکئی چرا بشینا زبیولا غازی آشنا ټلویزیون خاص کونړ